ستا تصویر تم قتل دا تصور پا آئینہ کے ستا تصویر تم قتل دا تصور پا آئینہ کے ڈیر بدل رت خراشو دا شعور پا آئینہ کے اسشمار وم پجوندو کے گنی مڑے دلا حد وم اسشمار وم پجوندو کے گنی مڑے دلا حد وم نن میں وقتل وزان تھا دخپل گور پا آئینہ کے پژڑا زن سروایم د تقدیر او ک تدبیر دے پژڑا زن سروایم د تقدیر او ک تدبیر دے زچ خپل برخه ګورم ست د کور په آینه کې د سکون ژوند رنه ورکشي په دې پراخه دنیا گئی کې د سکون ژوند رنه ورکشي په دې پراخه دنیا گئی کې خپل مایوس رنگ ته چ ګوري خور مزدور په آینه کې مامین وزیر ته خپل مخ پکې پاک خکاری سنمه مامین وزیر تخپل مخ پک پاک خکاری سنما سمرا کشش داستا داستر گتور پا آئینہ کی ستا تصویر تم قتل دا تصور پا آئینہ کی دیر بدل رتخ کرا شو دا شعور پا آئینہ کی دیر بدل رتخ کرا شو دا شعور پا آئینہ کی